مارا خدای تعالی دومره خطرناک زهر راکړي کما بیو چپل ولا سړی بخت نه من سره او دې وس لګیاله زو تیلې راغسي له وای چې راځو بل ما راوځي خدای مارا نیوي نشي خدای سړی ته وای چې هغه خلار باندې کینی کزانې ژوندې په ورو ځان خو ورته وای هغه خلار باندې سر تکینو زمانہ خلار شه عیسی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک هغه سړی ترا ګورا مخامخ شو ورته فرمایي اے صاحبان زما دا خبر واوره ما ته بیمار کوي چې دا سړی ما نشي رانیولی دې کوشش دا کوي چې زه به دا مار راونیسم او ځان سره به یې وساتمه ځان به یې په کار راولمه خرڅ به یې کړمه لیکن ما ته د الله د طرف نه دا کشف وشو دې مار ما ته دا خبره وکړه چې دې ما نشي رانیولی او ما له خدای تعالی دومره خطرناک زهر راکړي دي که ما پر انسان باندې یو چکو لګو دی به زمونې سره ریزه ریزه شوې ختم به یې په یې باندې مهرباني وکړو په لاره باندې کېږه دا مار ته نشي رانیولی هغه سړی وایي ته ګور تماشه کوم دی رانیسم ورته نه رانیسم اوس دې لګیا دی د عیسی علیه السلام په خبره باندې غوسه کار نه لرو عیسی علیه السلام یې چې ته زما خبره ونه منله دې دې او روان شو په خپل کار باندې عیسی علیه السلام مبارک لاړو خپل کار یې وکړو واپس چې کله راځي په دغه لاره باندې چې وکتل اوس هغه مار هغه سړی رانیولی په دې کې بند کړی دی په خپل ټیم عیسی علیه السلام مبارک چې وکته مار ته یې وکړې دا ورډن کپ دی ته ما ته دروغ وایي چې یاره ما له خدای تعالی دومره خطرناک زهر راکړي ما له سړی نشي رانیولی او هغه خو سړی په تیلې کې بند کړی دی هغه ورته وایي عیسی علیه السلام هغه مار ته بیا مخاطب کېږي وایي ماره تا خو ماته وایي چې ما له خدای تعالی دومره خطرناک زهر راکړي دي که ما له سړی وچې شو نو دی به ختم وي بل دا چې که دی ما رانیسي نو دله زه ټک ورکوم او چیچمه او دی به په دې ځای باندې مړی او خو ته رانیولی هغه مار دې خبرې ته غوږ کېږدي دا ټوله قصه مې صرف د دې مار په دې یوې خبره پسې شروع کړې ده هغه مار ورته عرض کوي عیسی علیه السلام مبارکه قربان ما چې تا ته کومه خبره کړې ده چې دا انسان ما نشي رانیولی یقینا زه نشم رانیولی خو دا ځای چې اوس رانیولی یم په دې بوجۍ کې اچولی یم دې سړي کې یو کمال پروت دی هغه کمال پکې دا دی دا انسان دا سړی سخي دی ډېر زیات او خپل مال کې سخاوت ډېر زیات کوي صدقې ډېرې زیاتې کوي اوس په دې موقع باندې چې ځکه له دې ځای نه لاړې یو فقیر راغی پرې لاره باندې تېرېده نو د ده دې سوال وکړو د الله په نوم باندې مال سره راکړه د ده سره نور څه نه و ورسره لیکلي یوه روپۍ ورسره په جب کې ورسره وه هغه یوه روپۍ راواخېستله د الله د رضا دپاره یې هغې فقیر له ورکړه د رب العزت د طرف نه ما ته حکم راغی ای مالا تا خو دا انسان چې چلی شو دله دې ټک ورکولی شو لیکن دا زما د رضا دپاره زما د یو بنده سره ښېګڼه کړې ده خبردار ګورې چې دې انسان ته څه ونه وي په ما باندې الله د طرف پابندي لګېدلې وه چې انسان زما بنده ته به ضرر نه رسوي وایي ده زه څنګه رانیولی یم محترمو سامعینو محبوب علیه السلام فرمایي صدقه چې دی دا د انسان د تکالیف او دا هر څه ختموي انسان باندې مصیبت راځي تکلیف راځي غم درد راځي دا ختموي او بل چې کله انسان صدقه کوي دې به د کم مال نه کوي نو محبوب علیه السلام مبارک فرمایي کله چې انسان صدقه کوي نو دې به په هغې حالت کې صدقه کوي چې دې صحیح وي په وجود باندې دې برابر وي د ده صحت روغ وي او دې مال دولت سره د مینه محبت هم سې وایي مال یې هوني چې یاره زما جارې وي او روپۍ را سره ډېرې وي او د هغې باوجود دې صدقه ورکړي خیرات وکړي د الله تعالی په لاره کې د الله د رضا لپاره دې صدقه ورکړي محبوب علیه السلام فرمایي دغه صدقه د ده لپاره افضله ده وایي هغه صدقه باندې دته ثواب میلاویږي خو اجر او ثواب خو د دومره نه میلاویږي چې کوم ورته په صحت کې میلاویږي چې کله انسان دې حالت د مرګ ته رانږدې شي اوس درته پته ولګي چې یاره زه اوس ورځمه او له ما دولت رانه پاتې کېږي وایي هلکه فلاني غریب ته دې دونه ورکړه فلاني غریب ته دې دونه ورکړه په فلانۍ لارې کې دومره ولګوه هغه هم ټیک د ثواب یې درته میلاو شو محمود علیه السلام فرمایي که ته اوس وصیت وکړې او که ونه کړې دا مال درنه هسې هم بس ته پاتې
په هغه وخت کې چې تاسو صدقه کوئ نو د هغې دومره ثواب نه میلاوي صدقه هغه ده چې ستا مال ته زړه کېږي مال دې خوښ شو د هغې باوجود یې ته صدقه کوې ثواب پرې ته ډېر میلاوي خو هغه سړی به صدقه نه کوي چې د انسان سره دومره څه نه وي چې یاره مثال په طور یو سړی د هغه سره 100 روپۍ ورسره دي او دی راشي دا ټولې روپۍ خرچې کړي ټولې روپۍ بل له ورکړي سبا ورسره بیا سړی یو بل دی داسې کولی یاره ما له روپۍ راکړه زه بې ځانه د خوراک څه وارم نو داسې سړی هم محمود علیه السلام منع فرمایي ده حضور مبارک صلی الله علیه وسلم ناست دی صحابه کرام ناست دي بلې کې یو سړی راغی صحابي او داسې د انډې په شکل باندې په دغه مقدار سره یې سره زر یا سپین زر راغستل سره زر او نبی علیه السلام ته یې راوړه قربان دا سره زر دي زما سره د دې نه دا وره سره هېڅ هم نشته په کور کې وي دا ټول د الله د رضا لپاره په صدقه کې قبول کړه حضور مبارک دې بل طرف ته مخ راوړو هغه سړی به دې طرف ته راغی حضور مبارک ته وایي قربان دا د الله تعالی د رضا لپاره صدقه کې قبول کړه محبوب علیه السلام دې طرف ته مخ راوړو هغه فقیر پسې دې طرف ته راغی سړی حضور مبارک قربان دا قبول کړه محبوب علیه السلام چې راوغسته غاښ داسې په زور باندې راویشتلې ځمکې ته یې والې هغه صحابي مبارک ټول صحابه کرام په دې باندې حیران شو محبوب علیه السلام سړي ته غوسه شو او صدقې لپاره مال راوړ محبوب علیه السلام ورته فرمایي ستا سره دا د سړی نور سره څه رشته دی اوس به دا په صدقه کې تا ته باندې ثواب میلاو شي نو چې ته سبا نه بیا بل ته راسې شي د هغې نه غوره خبره نه ده چې رشته په خپله باندې ځان ته ایثار کړي د هغې نه محبوب علیه السلام منع فرمایي ده بل یو صحابي مبارک دی هغه ناست و راغی د نبي علیه السلام خواته او کپړې نه وي داسې یو لنګ یې اچولی و د نبي علیه السلام غریب صحابي دی نبي علیه السلام مبارک چې کله د هغه حالت ته وکتل حضور مبارک ډېر خفه شو په هغه باندې ابو داود شریف کې دا حدیث مبارک ذکر دی محبوب علیه السلام اعلان وکړو صحابه کرامو ته ولاړ شي د چا سره په کور کې سیمې راوړئ صحابه کرام ټول لاړه چې د چا سره په کور کې کپړې مپړې ډېرې وې جامې هغې راوړئ او نبي علیه السلام خواته یې کېښودلې نبي علیه السلام یو دوه جوړې راواغېستلې او هغه صحابي یې ورکړې کوم صحابي چې غریب و کپړې نه وي اوس دغه صحابي یې جوړ کړې نو د هغې نه بعد نبي علیه السلام مبارک د صدقې فضیلتونه صحابه کرامو ته بیانول چې یاره په صدقه کې دومره ثواب دی دومره ثواب دی اوس دغه صحابي څومره غریب دی ګوره د ده سره کپړې هم خپلې نه وي دومره غریب دی د هغې باوجود چې کله د نبي علیه السلام د صدقې فضیلت واورېدو هغه دومره په جذبه کې راغی هغه یوه جوړه به ځان اغوستې وه دویمه ورسره وه نبي علیه السلام ته یې قربان وي دا په صدقه کې قبوله کړه نبي علیه السلام مبارک چې هغه راویستل پرې ورغلې شولې دا ګیره وه ځان سره وایي چې دا د نزو سره والمه سبا به ستا کپړه وشلېږي خیره نه به شي بیا به